و بیان ای و بیان چه د خدای پیغمبر چاته وسیله کوي وای دا شرک دی ما ورته و رسول عائشه صدیقه وای د یو حدیث وایم عائشه صدیقه ته خلق را لورته وای وی سخت قحطی ده بارانونه نشته څه وکړو چې باران ووري ورشي انظرو قبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله قبر ته ورشي فجعلوا منه قوه دغنا د رسول الله هغه قبر سری گنبته فکر داسې یو سوری جوړ کیا چې قبر د رسول الله اسمان وویني چې اسمان یې وویني الله اکبر چې کله یې دا دروازه پکې جوړه کلا قبر چې اسمان ولیدله اسمان باران ووروله ټول ځمکه یې لندې کې مولا علی قاری د دې حدیث لاندې لیکلی دی وایي ولې باران ووریده چې رسول الله قبر یې اسمان ولیده وی ځکه اسمان پر رسول الله باندې وژړل دا د اسمان اوښکې وې چې دا ځمکه یې لندې کې دا د رسول الله په قبر ځکه قرآن وایي چې په ما بکت علیهم السما په کافرانو اسمان ونه ژړل معلومه دا ده چې په نیک انسان اسمانونه ژاړي نو ګوره مسلمانانو دا توسل نه مني دا راجو ملایان دا میلاد نه مني دا توسل نه مني او یوه خبره درته کومه والله په خوله مې نه راځي خو درته وایم چې لږ یې وپېژنئ نقل کفر کفر نه باشد کفر را نقل کول دا کفر نه دی ما ته یوه وابي ویل وی د موږ په دې کې هم شک دی چې رسول الله به ایمان تیر کړی وي که نه الله یعوذ بالله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا دا دومره بی ادبه دی وایي د رسول الله روزې ته که ورسېدو قدرت مو پیدا کړنګوی دا د رسول الله دښمنان دي وابیانو له لرې ګرځیه میلاد ثابت دی په چلنج وایم په چلنج وایم زه د معلوم ادرس نه خبرې کوم د ارغندې د مدرسې یو چڼه یم زه ټولو ته چلنج ورکوم شرقان او غربان شمالان او جنوبان عربان او عجمان چې هر ځای تاسو وایئ زه درځم کی بنو د الله کتاب ته کی نو د رسول الله کتاب ته کی بنو څلور مذاهبو ته که مې ثابت نه کړه ځینې علما څه وایي ځینې علما وایي په اثبات د میلاد تا عمر که کم وي دا زما عمر دې ستا شي ستا عمر که کم وي دا زما عمر دې ستا شي تا لسې راځي هغه مرګی دې ماله راشي تا لسې راځي هغه مرګی دې ماله راشي نعره تکبیر په جو سره نعره تکبیر د شاولو نعره تکبیر نعره رساله جشن عید میلاد نو ګوره ځینې خلک وایي د علماو په دې کې اختلاف دی ټکه اختلاف هم نشته مخکې شیخ صاحب درته وویل څوک وایي ابن الحاج المالکي رد کړی دی صفا درواغ وایي لعنت الله علی الکاذبین ما ته په څلورو مذاهبو کې یو امام را وښیه په څلورو مذاهبو کې یو معتمد شخصیت وښیه چې میلاد رد کړی وي زه په دې منبر د وهابیت اعلان کوم دا ګز او دا میدان و سړي ویل ډېر ټوپونه کله بل ورته چې دا ګز د میلا موږ خو داسې نه غږېږي چې ورسته غږېږو مخامخ درته وایم را مخته شه ما د راډیو ملا ته دوه کاله مخکې چلنج ورکړی اوس هم په فیسبوک کې پروت دی رانه پټ دی والله که مخته راتلی شي ته راشه چې زه در وښیم ته د حدیث الفاظ نه شي ویلی شپږ اته غلطۍ خو دې په الفاظو کې دي تا به له علم څه شی وي ده ته وګوره دا یې هم په میلاد باندې رد کړه نو ګوره میلاد ثابت دی وهابیان بې ادبه دي دا د جهنم سپي دي سپي دي سپي دي د کلي سپي نه دي سر م خلاص کړئ ما ته یو وهابي د بیان وغږېږوه وی دا تا کړی ما ویو حکومت ډېر بې غیرته دی چې نه دې وژني خو موږ د خامخا وژنو ما یوه جمعه وخت راغی لږ کارونه مې دي بیا وروسته سره وژنو ما دا ایمان دی وله قدر خیره و شره من الله تعالی نو ګوره دا د دغه والا نه دي د ثبوت والا نه دي چې د چې دی دا خلق داروي نو ما دا خبر که په اخره کې چې وابیان د کوڅې سپینه دی و سپیم د جهنم لیدلی نه خدای نه دروینی ولی جهنم سپی باغ څو ګوري چې جهنم ته لاړ شي خدای دې موږ تاسو نه بیاي په عشق د رسول الله د خدای جنت ته بوزي ښه خو که چیرې ډېره سودا کېدله چې دا به څرنګه وابیانو ته ګوري دا تیار د جهنم سپی بس د هغې باندې مینه ماتوئ دا جهنم دې خبره مه